سلامونه او احترامات مو منئ ښه راغلاست. دا هم د نن ورځې مهم خبرونه. د فاریاب په بندر ولسوالۍ کې 9 تنه عسکر او اربکیان طالبانو ته تسلیم شوي. امریکا افغانستان کې له 3 ورځني اوربند څخه هرکلی کړی دی. ټرمپ یوې بهرنۍ رسنۍ سره په خبرو کې ویلي افغانستان له شوروي اتحاد روسیه جوړه کړه، ښه به وي چې یاد هیواد بیا هلته ځان دخیل نه کړي. پېښور کې یو قادیانی د محکمې په جریان کې په ډزو وژل شوی. عراق کې د امریکایي ځواکونو په نظامي اډې توغندیز بریدونه شوي. اسرائیلو کې د یوې ورځې په جریان کې د کورونا ناروغۍ نږدې 2.5 زره مثبتې پیښې ثبت شوي دي. پاکستانی پوځ ویلي چې د کابل حکومت په غوښتنه د یو افغان عسکر درملنه کړې. په پاکستان کې د افغانستان سفیر له خپلې دندې استعفا ورکړه. ملګرو ملتونو، اروپایي ټولنې او ناټو په افغانستان کې د طالبانو او حکومت ترمنځ له 3 ورځني اوربند څخه هرکلی کړی دی. NPR نشریه وایي دوستم باید د مارشالۍ پر ځای محاکمه او زنداني شوی وای. د خبرونو پای.